بسم الله الرحمن الرحیم. په تیر کلاس کې تقریبا 4-5 اگزامپل سره مونږ یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ سټرکچر او د سټرکچر چې کوم ټایپ مونږ ډیفاین وکړو، مطلب دا چې د په دغه باندې د مختلفو شیانو لپاره مونږ یو یوزر ډیفاین ډیټا سټرکچر یا یو ډیټا ټایپ جوړالی شو چې په هغه کې بوک ولا مونږ کتلی او د سټوډنټ ولا کتلی او پوینټ ولا کتلی او چې څومره اگزامپل هم کتلی وو مونږ په مختلفو طریقو باندې سټیټیکلی انیشلایزیشن کتلی و پکې. اوس په دغه اگزامپل کې اوما مطلب ما کولاو کړلو صرف سټیټیک انیشلایزیشن یې نه کم په دغه مطلب په دغه ویډیو په کتو باندې چې داسې کویریز راغلي وو، چې داسې کوېسچن راغلي وو چې تاسو ته هم پکار دي چې کلیر وي، ځکه چې یو ټیچر ته نه کلیر ممکنه نه چې تاسو ته کلیر وي. اولنۍ خبره ده چې کوم د یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ دی د تقریبا په 4-5 په هر اگزامپل کې مونږ په یو نوې طریقې سره ډیټا انیشلایزیشن کړی، مطلب دا کوم ویریبل چې دی د دغه انیشلایزیشن مونږ کړی وو. اول دا چې د یو سنګل مطلب دا چې زه د دغه بوک ټایپ یو ډیټا ټایپ یا یو ویریبل جوړ کړم، په هغه کې اټومیټیکلی دا چې څومره ما انټرنلی دا لیکلي دا به د هغه ممبر جوړ شي. دا ممبر زه ډاینامیکلی د سنګل ویریبل والا ډاینامیکلی انیشلایزیشن څرنګه کړای شم. نو چونکې دی موږ سره سی لینګویج دی، په سی لینګویج کې د ډاینامیک انیشلایزیشن دپاره موږ یو فنکشن استعمالوو، هغه فنکشن یې موږ سره څه شی سکینې فنکشن دی. ښه دلته لکه څرنګې موږ په تیرو نورو اگزامپلس کې کتلي وو، اولنی چې کوم پارټ موږ ولیکلو دا پارټ په دغه باندې څه شی جوړ شولو، په دغه باندې یو سکیچ جوړ شولو، یا موږ ویلی شو په دغه باندې یو میپ جوړ شولو، یا دا مختلف ټرم دي چې مختلفو کتابونو کې لیکل شوي دي، یا موږ ویلی شو په دغه باندې یو بلو پرنټ جوړ شولو. اوس دا سکیچ میپ بلو پرنټ دغه څه مقصد دی؟ دغه دا مطلب دی چې که موږ وکړو کله هم چې سیم کنسټرکشن فزیکل کیږي او یوه نقشه جوړه شي، په یوه نقشه ملټیپل فزیکل کنسټرکشن پاسبل وي که نه. مطلب دا چې تا یوه نقشه جوړه کړه، هغه کې د شپږ کمرې جوړې کړې، د کمرې یا چې کوم فیچرز دي دا فیچرز یې موږ سره دلته نه دي چې څه شی پکې تا راوستو، په دغه سیم یوه نقشه باندې ته ملټیپل بیا جوړالی شي. دا موږ مغه سیم ته کنسپټ پکې همغه دی چې دا یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ دی چې په دغه ډیټا ټایپ باندې زه ملټیپل ډیټا ټایپ یا ملټیپل آبجیکټ فزیکل آبجیکټ ګوره ما سره په میموري کې دا چې کوم ویریبل کومه پرې تا نه جوړ کړی دا میموري کې سپیس نه نیسي. ګوره دا ما جوړ کړلو او لاندې زه ډایرکټ مطلب چې کومې موږ سره بلټین ډیټا ټایپ دي زه ډایرکټ یوز کم، نو ما سره به په میموري کې دا ځای نه نیسي. ښه دلته یو کوېسچن پیداویږي چې کله هم زه د دغه آبجیکټ ډیټا ټایپ آبجیکټ یې موږ سره یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ دی د سټرکچر والا، کله چې د دغه زه یو ویریبل جوړ کم د دغه ویریبل به څومره سایز وي. ګوره موږ سایزونه کتلي وو، انټیجر والا څومره وي 4 بایټ وي، د فلوټ څومره وي 4 بایټ وي، کریکټر څومره وي 2 بایټ وي که نه. داسې موږ سره د هر ویریبل لپاره 1 بایټ وي 2 بایټ نه وي. کریکټر له څومره ورکوي؟ کریکټر 1 بایټ که 2 بایټ اډ بیټ که نه دی موږ سره 1 بایټ میموري ورته انیشلایز کیږي. انټیجر لا په لوور سیسټم کې 2 بایټ ورکوي، لیټیسټ سیسټمو کې ولا 4 بایټ ورکوي. اوس دلته که وکسې په دغه کې خو موږ میکسچر یوز کړلو، مطلب کریکټر ارې هم یوز کړله. دلته به زه تاسو ته مینولي ولیکم، دغه کې به څومره وي؟ دلته به 100 بایټ میموري ریزرو شي، سایز به ونسي. دلته به څومره راشي؟ دلته به ما سره راشي 40 بایټس. دلته به څومره راشي؟ فلوټ دی چې فلوټ دی نو دلته به ما سره راشي 4 بایټ. دلته یې ما سره چې انټیجر دی خو ما سیسټم لیټیسټ دی نو په دغه کې به 4 بایټ دغه دپاره وي، او دلته به څومره وي؟ دلته به هم 4 بایټ وي. اوس که زه دا ټول سره جمع کم دا به څومره راسي؟ دا ګوره 140 شولو، 144 شولو، 48 شولو، 152 شولو که نه. دا به هم اوس وکړو چې آیا دغه ویریبل ته د دغه بوک چې زه جوړ کم دغه ته 100 څومره 152 میموري بایټ ورته اساین کیږي که ورته نه اساین کیږي. او بل دا چې ډاینامیکلی دا چې کوم ویریبل دي دا به زه څرنګه انیشلایز کم. ښه دلته زه به راشم مین فنکشن لا، دا یې موږ سره ډیکلریشن دی. لکه څرنګه دلته به زه تاسو ته په کمنټس کې ولیکم موږ بلټین چې کوم ډیټا ټایپ یې لکه انټیجر شولو یا کاما یې موږ سره انټیجر کاما فلوټ دغه دا کریکټر او دغه سره موږ مخې ته یو ویریبل نامه به لیکله. داسې به م کړل که نه چې کوم موږ نارمل ډیکلریشن کتلی دی، دلته نه مې انټیجر لیکلی، نه مې فلوټ لیکلی، نه مې کریکټر لیکلی، بلکې څه شی مې لیکلی؟ بوک مې لیکلی.
او بوک خو دا چې کوم دي دغه مونږ یو چې دا بلټین دي دا چې مونږ سره کوم دي دا بلټین دي مطلب دا ډیفاین دي په دغه پروګرامینګ لینګویج کې دا مونږ ډیفاین کړلو سینټیکس د دوړو ډیکلیریشن سیم دی دا مخکې نو دا بره چې کوم مو لیکل کړي که دا ما ختم کړل ګوره زه یې ختمام نه خو زه صرف څه شی کوم دلته مې د بي وړوکی کړلو په دغه څه شی شولو سټرکچر بدل شو که نه هلته په کیپیټل ډیفاین دی سټرکچر لاندې ما سره څه شی په سمال باندې شولو یا دلته په سمال دی او لاندې په کیپیټل دی دلته به زه چې کوم چې اوس یې پېژني که نه یې پېژني څه یې زه خو دا نه پېژنم دا بوک څه شی دی فار ایگزامپل دلته زه څه شی کوم بوک وړوکی کوم خو نارملي که تاسو خیال وکړو دلته چې څومره مو یوزر ډیفاین اگزامپل تاسو ته لیکلي په یوزر ډیفاین کې اولنی ټکی د یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ مو کیپیټل لیکلی دغه ته مونږ یو کنوینشن ګوره په نارملي په بلټین کې مونږ سره چې څومره ډیټا ټایپ هم دي دا اسمال نه سټورډ دي دغو او د بلټین په منځ کې ډیفرینشیشن اوس که تاسو داسې ولیکم موله به په دام ایرر نه راکوي خو دا کنوینشن ښه کنوینشن نه دی مطلب دا چې کوم رولز ریګولیشنز دي یا مطلب د هر لینګویج دپاره څه ګایډلاین وي هغه ګایډلاین نه دي فالو شوي اوس ګوره زه به دغه یو مثال هېر کړم چې څومره زړه آبادي ده دغه مخ دغه سایډ ته دی که خیال وکړو او یا خو به دا وي چې اوس په بدقسمتۍ نه یې چا دومره کم ځای وي چې دغه سایډ ته نه کېږي نو ای بیا هغه مخه دغه مخه هغه مخه هم وکړي خو میکزیمم آبادي چې وکړو مخې کوم سایډ دی اوس په دغه کې شل اوس وړاندینو کړی آبادي ده او خلک پسې روان دي په دغه کې کنوینشن دی چې په اوړي کې دی یخي په ژمي کې ګرمي نور پکې څه نشته که هغه مخه د گیټ وکړم د هغوی نه هغه مخه مخ کمرې کړي هغه سیټ نه یې کړي دي خو دا یو کنوینشن دی کنوینشن دغه ته یې نو دلته دا یوه ښه خبره ده چې موږ دا چې شی کړو کیپیټل کړو خو ما بهرحال سمال کړلو چې سمال مه کړو دلته زه راولم کمپایل مه کړلو اوس یې موله یې ایرر رانه کړو ویې پېژندلو اټ مین چې بره د دغه سټرکچر شته دی خو په دغه باندې څه شی وشولو په دغه کمپایلیشن باندې په میموري کې به یو سپیسیفیک ریزرویشن وشي هر ریزرویشن به څومره 152 د دغه سټرکچر په بیس باندې دغه میپ په بیس باندې 152 بایټ په دغه سایز وي اول دا چې دا څومره په دغه کې نه ویریبل راغلل څومره ویریبل دي چې دا څومره مونږ پکې لیکلي دي دا ټول زه غواړم چې په دغه کې زه ډیټا واچم سټیټیکلی مونږ کتلې وه زه ډاینامیکلی پکې اچم انټر که ټایټل دلته مه څه ولیکلو سکینې فنکشن مو ولیکلو او دلته یو بل پکې ضروري شي اکثر خلکو ته په دغه کې کنفیوژن رادرومي ګوره دلته ما سره که خیال وکړو په سکین فنکشن کې موږ د ویریبل نه مخکې امپرسنټ سایز لیکو نه دا سایز کوم اپریټر دی اپریټر لیکو دغه څه مطلب دی دغه مطلب دی چې یو ایډرس دی چې په باندې لیبل لګېدلی ده اوس کلم چې ته مطلب سټرینګ ډیټا راخلي که په سټرینګ ډیټا کې دا ونه لیکیم ته والا به ایرر نه کوي دلته مې ختم کړلو صرف تاسو یې پوهې دپاره ښه ګډ پروګرامینګ پریکټس دی چې دلته یې هم ولیکي خو که وی نه لیکیم دا به ایرر نه کوي او چې کوم نیومریک ډیټا دا اوس نیومریک ډیټا ده که نه په دغه سره لیکل ضروري دي چې وی نه لیکي ایرر به ایرر کوي یوه سره یې که ولیکي او که ونه لیکي دا دویم بیا مو سره سټرینګ د دغه سره مې لیکلی پهله سره مې نه لیکلی ګورو چې په دغه باندې ایرر راکوي که نه او که په دغه باندې ایرر راکوي ښه دلته ما ونه لیکلو اوس په دغه کې ګوره ما سره چې کله کریکټر ټایپ ډیټا یو کریکټر سنګل نه وي ملټیپلی او ما سره ټایټل کې ملټیپلی نو دپاره موږ سره فارمیټ سپیسیفایر پرسنټیج دی او دلته دا بي څه شی دی دا یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ دی په دغه کې نه ما سره یو بل ویریبل دی چې هغه باندې لیبل شی لګېدلی ټایټل لګېدلی دا ډیټا چې واخلي دا به په مخکې سیو کړي اوس یې ګوره دلته ته کمپایل کام کمپایل مه کړلو ایرر ویر نه کړو دا اوس لاجیکل ایرر دی خو چې ډیټا پکې اچم اوس ورته ګوره چې ډیټا پکې اچل شي که نه راغلم ما ټایټل کې فار ایگزامپل ای ویر کړله په هغه کې صرف اوس پوره نه لیکم ځکه چې ما مقصد په دغه ټیسټینګ کې پهله خو دغه واخسته دویم له راغلو دلته ما ایر کې څه ویر کړلو 1 مې ویر کړلو لیټ چې 1 ایر دی انټر مې کړلو چې انټر مې کړو څه یې نه یې اخلي که نه ایرر یې راکړلو راله ګوره بره یې ډیټا سیم سیګنیچر بره مم ختم کړو لاندې مم ختم کړو بره ما ورته وي چې دا آپشنل دی که وا لګلو ښه خبره ده لاندې کمپلسري دی چې وی نه لګې اکثر خلکو ته دا ایرر راشي بیا ورته پته نه لګېږي چې دی دا کومې وجې نه ایرر راکوي کله یې چې دا ایډیټر مسله ده کله څوک لکه مختلفو خلکو کنټینټ په یوټیوب شته دی چې هغه به ځان خلاص کړي چې دا د دغه ایډیټر مسله حالانکې ایډیټر مسله نه ده ځکه جسټیفیکیشن یې دغه شي نشي کړی چې دلته یې نه لګم او دلته یې لګم څلی موله دا ایرر دلته نه راکوي زه به راشم دغه ځای له دلته مې نه یې لګالی که نه دلته به ولګم دا سیمبل اوس ما ووي چې دلته آپشنل دی دلته خو اوس هم نشته دی زه به واپس راشم دا به زه کمپایل کړم
کمپایل مکړلو کمپایلیشن کې وخت هم مولا ایرر نه راکالو ځکه چې الوجیکل ایرر او لوجیکل ایرر کمپایلر نشي ګیراله کمپایلر ته سینټیکس ایرر او سیمینټیک ایرر وخی دلته به ضرور شمه دوزه نه بیرن کم چرن مکړلو فور ایگزامپل دلته م ا ور کړلو دلته م بی ور کړلو دلته م 1 ور کړلو انټر مکړو ډیټا واخسته نیکس لاړو اوس هم پته نه لګي چې وای خسته کا وای نه خسته فور ایگزامپل دلته م 2 کړو دلته م 3 کړو دا درې چې موږ سره کوم دي دا کې نیومریک ډیټا وکنه په دا دوه کې ټیکسچوال ډیټا وا نو دلته مو ټیکسچوال ډیټا و چله دلته نیومریک دلته بزش شي کوم زب انټر کم چې انټر کم دلته حوال خبره ده چې the number of byte required for B1 څه شی راوستلی دی 152 اوس په دا وخت همداسې نه چې ما کوډ باندې مطلب کلکولیټ کړی او لیکلی مې دی دا په فنکشن باندې راوتلی بله خبره ده چې په ټایټل کې چې کومه ډیټه دا پکې سیو ده حالانکې ما ورسره لیبل نه یې لګلی په دغه کې چې کومه ډیټه دا هم سیو ده دلته چې کومه ډیټه ما ور کړې ده دلته پیجز ما په لاست کې لیکلی ځکه دلته پیجز په 3 نمبر راغلی تاسو به دغه ته ګورو مطلب ما سره مخکې وروستو کړي که مخکې وروستو کې په ډاینامیک کې څه مسله نه ور کوي په پرایس کې ما 2 ور کړي 2 راغلی دی چونکې ما سره دا فلوټینګ ویلیو ده نو ځکه پسې 2.20 ګون راغلي ځکه چې دلته ما د پوینټ نه بعد ګوره که زه تاسو ته آوټپوټ وښیم په آوټپوټ کې ما د پوینټ نه بعد شی ور کړی 0.2 اف مطلب دا چې د پوینټ نه بعد به ما سره دا 2 ډیجټ راځي چې نه وین 2 ډیجټ نه زیرو مقصد دا چې شیم نشته خو رای ولی اوس دلته چې کوم د سایز راوستلی ای سایز د پوره ما دلته چې وکړو یو انټیجر ټایپ ویریبل مو واخیستو او دا انټیجر ټایپ ویریبل کې 152 چې شی انټیجر ویلیو ده کنه نون فریکشنل ویلیو ده دلته مو ولیکلو چې سایز اف په سایز اف باندې به څه وشي او بیا مې پکې نه څه ورکړلو دلته مو ورکړو یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ په د یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ باندې چې د دغه څه سایز وي اب په بایټ کې وي اب معلوم کی او په د ویریبل کې به واچي دلته به مو سره یو نیومریک ویلیو براشي دلته مو میسج ولیکلو چې د نمبر اف بایټ ریکوایرډ فور دا B1 ده کنه د B1 د پر دلته مو ولیکلو پرسنټیج چلا ځکه چې انټیجر ټایپ ویلیو ده او دلته مچ شی وکړلو دا ما پرینټ کړله کوم ځای نه چې په دغه کې سیو شوی ده دغه کې چې شیم سیو شي به مو سره دلته راشي نو دلته مو سره 152 ځکه چې مونږه هغه مخکې هارد کلکولیټ کړل مونږ د 152 را درومي نو دلته مو سره راغله خو بیا په دغه کې چې کومه ډیټا مطلب مو ټایټل پرینټ کړل اوس په صحیح ډیټا بوله ورکو به کې سوچ دلته مونږ سره پکې راسي کنه زبدا بیا کمپایل کم کني کمپایل کیم کې چیرته چینج د پکې کړی یا چینج به پکې راشي دغه نه مرن کړو مو یو ټایټل فور ایگزامپل ورکړلو C++ دا یو کتاب ده انټر مکړلو چا لیکلی دی فور ایگزامپل دا لیکلی دی شهزاد انټر مکړلو کله لیکلی 2024 کې انټر مکړلو پرایس یې څومره دی پرایس یې 250.99 فور ایگزامپل دا په ډالر کې دی او دلته پیجز یې څومره یې پیجز یې 150 انټر مکړلو د اول خدا چې مو سره د کوم د ویریبل دی د B1 د دغه په میموري کې څومره سایز ونیو 152 بایټ نیولای اتر بوک سوکته شهزاد کتاب نماز شه دا پیجونه په کې څومره دمره په کوم یار کې پبلش شوی په دغه کې پرایس څومره نو دا ټوله ډیټا موږ سره په چشي کې ډاینامیکلی پرن ټایم باندې ما ورکړه کنه اوس دا ډیټا ته زنه ګورم بیا یې رن کم ډاینامیک شي دی په هر ځن پرن کېدو کې چې کومه ویلیو ته ولا ور کې ما به پکې راسي او سټیټیکلی چې ورته کې نه تر مرګ پرې رن کې ما ویلیو چې تو نه چینج کړیا به نه چینج کیږي دا کې په هر ځل پرن کېدو کې چې ته کومه ویلیو ور کې به تو نه اخلي نو د موږ سره ډاینامیک انیشلایزیشن د یو سنگل ویریبل یا د یو سنگل آبجیکټ مونږه ایلیمنٹ بای ایلیمنٹ دا دغه ایلیمنٹ دی یا مطلب کمپوننت بای کمپوننت ډاینامیک انیشلایزیشن څنګه کو نو موږ سره دا एग्जांपल دی کلیر شول ورته دا به بند کوم